اجی ګرانو کتونکو دا وخت کې مونږ یو رور په ګوته کو چې دا رور چې کم دی د په دینه مخ کې ډرامو کې بم کار کو د پښتو په ډرامو کې مزایي ډرامو کې ټیک ټاکر هم دی او نن دې د اندوانو رېړې ته ولاړ دی سره یو خبرې. اسلام علیکم. وعلیکم السلام. رور دا څنګه چل دی؟ ته خو مونږ چرته چې لیدلی نو د ډرامې په سکرین هم لیدلی یا په ټیک ټاک کې هم لیدلی دا نن ته د اندوانو د رېړو ته څنګه ولاړې؟ بس مړه مهنګایي ده او ډېره غریبي ده که نه نو په دې وجه باندې دې ته ولاړ یو سو اندوانې خرڅوو داسې نور په کې فروټ خرڅوو بس رڑے کار مشور کرے بس چا چا سر دے ڈرامہ کی کار کرے مڑ کار مخمو جہانگیر خان سرم کرے سواتی سرم کرے او دا سے اسماعیل شت سرا ٹول سرم کرے کتن کو رازی لاول دتا دا ویڈیو گانے کو رے داگے پس بیا دل رازو پلار کاتن ما تخے چھ زمانہ پلار کتن چا کرے دے او زبستا دا پلار کاتل ضرور پیدا کوم او کو دا ما پیدا نہ کو نو سبب پدی ٹول کلی اور لگم اور نو تم دا خشاک با دے پلاز دا پیدا کی چوی دا ڈائریکٹر سے ریلیکس تا سوت رہے کی دو سر ازو سپویشم پیدا کوم او کتما تا ملاو نشوی نو زبا پا دے ٹول کلی کلی اور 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 لگو ما نو ما چس پا وستا نہیں کنا موبائل بند کا مشهور بس دا خو د دې مینه دا ورازي دلته کې دا ډرامې دا کی مره تاو غدا وګوره کتون کو دا دل دومره خلک راغله دي او د دې اندواني خوري دا ډیر مشهور انسان دی او دا راته وای چې تاسو اوس ډرامې مکمل پرې خو دي بس پرې خو مو دا وای چې دا کور نه ولیم پرې خو دي دا کور نه دا کور نه پابندي دا وای په ډرامو باندې بس کی جون بسنګ تیر وای په اندوانو بس په اندوانو باندې په گاډه باندې په ټایم تیر وسه کومه پارٹی سپورټ بس یار پارٹی خو پی ٹی آئی اس پہ سپورٹ کو پی ٹی آئی ہاں جی پی ٹی آئی اس پہ تو پی ٹی آئی جدل تک کو سوکرا شی پاگے انوانا پری خوری یار خوری دی ما خو بغم او دے نور دا مالا چ سوکرا زی گیلا ور کو مالا خوری سے ہاں جی دا سی مو ہے کنی اس پہ ڈٹول را شروع نہ بس دی تو ما خو دی تخ پتہ را دی رازی او خوری دی رازی خوری ہاں جی دی تا پتہ را تپوس تو کا ٹول خوری دی ٹول نہ تپوس مہنگائی مہنگائی سورہ زپلئی یار مہنگائی خوڑ زپلئی ہاں جی یار عمران خان کالو کو نو بس دار سے اپری دو صبح مڑا بس دسے بم دو ہاں جی آج صبح ان شاء اللہ عمران خان مر گئے بس سب ہم چھ آئی آئی پیٹی آئی صحیح زندہ باد ڈیرا منا جی